بسم الله الرحمن الرحيم. جرانو شاگردانو د نن ورځې په درس کې به مونږ د اندومتریم په تومورونو باندې وغږیږو. د اندومتریم تومورونه مختلف ډولونه لري، سلیم او خبیث ډولونه، خو د مورفولوژي له نظره د اندومتریم پولیپونه ډېر مهم دي. پولیپ څه ته وایي؟ پولیپ هغه نشونما ته وایي چې د رحم جاف خواته راوتلی وي. دا د رحم جاف ده، دغه کتله ده، دا پولیپ ده، یا پولیپوید کتله ده چې د رحم جاف ته راوتلی ده، د رحم خلیګه ته راوتلی. دا پولیپونه کیدای شي چې سلیم وي او کیدای شي چې خبیث وي. سلیم پولیپونه عمدتاً د میوکس پولیپ له ډول نه دي، حتی پلاسنتا پولیپونه، لایومایومایي پولیپونه او د اندومتریم پولیپونه دا هم ډېر لیدل کیږي. خبیث آفتونه هم چې د پولیپونو په شکل تظاهر کولی شي، د اندومتریم کارسینوما ده، سارکوما ده او کوریو کارسینوما ده. عام شکل میوکس پولیپ ده چې مخکې وویلې، د دې جوړښت او ساختمان د اندومتریم په شان ده. د مایکروسکوپي له نظره به یا یو دانه او یا به څو دانې متعدد وي، او یا به پیډنکل والی، یعنی داسې یو سټاک به ولري، یوه ساقه به ولري، د ساقې نه به رازوړن وي، او یا به داسې وي چې سیسایل به وي، یعنی د رحم دیوال پورې به نښتی وي مکمل، رازوړن به نه وي، یعنی ساقه به نه لري. سیسایل ټایپ چې ساقه ونه لري، او پیډنکولیټډ ټایپ چې یوه ساقه لري. د مایکروسکوپي له نظره د اندومتریم په شانتې ساختمان لري، هماغسې له غدو نه جوړ شوی دی او د استروما نه جوړ شوی، چې غدې او استروما په مخلوط شکل سره په دې پولیپونو کې موجود وي. بل تومور د اندومتریم کارسینوما ده. د اندومتریم کارسینوما په اروپایي او امریکایي ښځو کې ډېر اهم دی، خو په آسیا کې دومره زیات واقعیت نه لري. برعکس په آسیا کې د رحم د غاړې سرطان یا کانسر ډېر لیدل کیږي. د اندومتریم کارسینوما عموما د مینوپوز نه وروسته ناروغي ده، او زیاترین پیښې په شپږمه او اوومه لسیزه کې، د څلوېښت کالو نه ښکته عمر کې چندان نه لیدل کیږي. ډېر مهم عرض یې اب نرماله خونریزي او زیاته خونریزي ده، چې اب نرماله خونریزي له مینوپوز نه وروسته منځته راځي. که چیرې له مینوپوز نه، یعنی یو ځل حیض بند شو او بیا د مینوپوز د دورې نه وروسته چې کله خونریزي منځته راځي، نو دا اب نرماله خونریزي ده. او د مینوپوز نه مخکې وختونه، په دې وختونو کې زیاته خونریزي لیدل کیږي. نو زیاته خونریزي د مینوپوز نه مخکې وختونو کې، او اب نرماله خونریزي د مینوپوز نه وروسته د اندومتریم کارسینوما ډېر مهم عرض ده. د اندومتریم کارسینوما او د نورو کارسینوماګانو سببونه معلوم نه دي، خو ویل کېږي چې په ځینو حالاتو کې ډېر پیښیږي. اړیکه د استروجن د مقدار د زیاتوالي سره معلومه شوې ده. استروجن چې په هر دلیل د وینې په دوران کې زیات وي، نو اندومتریل کارسینوما ته زمینه برابرېږي. که چېرې دا استروجن داخلي منشأ ولري او یا خارجي منشأ ولري. بل مساعد کوونکی فکتور چاغوالی ده. په چاغو خلکو کې هم واقعیت ډېر دي، د ډیابیټ په ناروغۍ کې هم ډېر دي، هغه کسان چې هایپرټنشن لري، او هغه ښځې چې ولادت یې نه وي کړې نو لپاره وي. وایي چې ارسیت هم
په دې ناروغي کې رول لري. یعنې په کورنیو کې، په خویندو کې، په د کورنۍ په نورو غړو کې که یوه اخته وي نو د بلې د اخته کېدلو چانس هم موجود. د مایکروسکوپیک تظاهر له مخې نه تاسو ګورئ تومور په دوه ډوله، یا به منتشر تومور چې ټول اندومیتریم نیولې، او یا به لوکالایز وي، پولیپوید شکل وي، د پولیپ په شکل سره وي. نو منتشر ډول یې ډېر زیات عام دی، پولیپوید شکل دومره نه لیدل کېږي. د رحم جوفت راوتلی د یوې غیر منظمې کتلې په ډول تاسو وګورئ چې کېدی شي چې د میومیتریم خواته نفوذ وکړي، یعنی دننه هم لاړ شي. رحم خو تاسو معلوم ده چې اندومیتریم مایومیتریم لري او پیریمیتریم. نو همدغه اندومیتریم حجرې چون سرطاني حجرې ته تجاوز کولی شي په مایومیتریم باندې، او کله چې بیا تاسو دا قطع کوئ نو د یو ماتیدونکې نرمې دانهدارې کتلې په شکل یا نس په شکل سره ښکاري. د سرویکل کانال خواته هم وتلی شي، د سرویکس کانال، او همدغسې د پریتوان خواته هم وتلی شي. یعنی اندومیتریم همداسې پرمختګ کوي، بالاخره د پریتوان خواته هم ورځي. د مایکروسکوپي له نظره تاسو ګورئ چې د اندومیتریم عموما د اندومیتریم سرطانونه اډینو کارسینوما وینه غدوي کارسینوما، او د مایکروسکوپي له نظره د نارمل اندومیتریم سره شباهت لري. په همدې خاطر ورته اندومیتروید اډینو کارسینوما هم وایي. خو غدوات پکې ډېر شوي، ستروما پکې له منځه تللې، ګوري زیات غدوات دي پکې. دا غدې یو د بل سره بیک ټو بیک واقع شوي دي، څنګ په څنګ واقع شوي. تومورې حجرې ستروما ته هم ورغلي دي، ستروماګانې، ګوري ستروما کمه کمه ده، خو تومورې حجرې په باندې تهاجم کړی. او دا حجرې حجروي اټیپیا هم لري، یعنې هغه مورفولوژیک بدلونونه چې موږ سرطانونه کې ویلو چې د هستې غټوالی او د هستې او د سایتوپلازم د تناسب زیاتوالی، دا هم پکې لیدل کېږي. نو ډېره مهمه منظره همدا بیک ټو بیک غدوات دي، تکثر د غدواتو ته زیات شوي، د غدوات بیک ټو بیک دي، انفلتریشن یې کړی ده ستروما ته، او حجرې اټیپیکل لري، اټیپیکل حجرې دي. د اندومیتریم کارسینوما څنګه خپریږي؟ د مختلفو لارو نه خپریږي. کیدای شي د موضعي ارتشاح له لارې، یا لوکل انفلتریشن چې ورته وایي، کومې اعضاوې چې د رحم په خوا کې دي، کوم انساج چې د اندومیتریم په شاوخوا کې دي، هغوی ته انفلتریشن کوي شي، لکه مایومیتریم ته، پیلویک فیټ شحمیاتو ته، د حوصلې شحمیاتو ته، د پیلویس جانبي دیوال ته، سرویکس او واجینات، مسانیت او ریکټوم ته، چې دا مجاور غړي دي د رحم. بله لاره د وینې د لارې نه، د هیماتوجنس پریډ دی، چې عموما زیاتره لنګ او ځیګر ته، سږو او ځیګر ته میتاستاز ورکوي. بله لاره یې د پیروتونیم د لارې نه ده، پیروتونیم اخته کوي، چې د اسایټس سبب کیږي، او په پیروتونیم کې د نوډولونو د تشکل سبب کیږي. څلورمه لاره یې د لمفاوي قناتونو د لارې نه ده، د لمفاوي رګونو د لارې نه، چې دلته هم د اوبدراتور او الیاک لمفاوي عقداتو ته، او پارا اورتیک لمفاوي عقداتو ته، او اووري ته یا تخمدان ته هم د همدې لارې نه ورتلی شي. زموږ د نن ورځې درس په همدې ځای ختم شو. الله مو مل شي.